لرم خواهش چې هر انسان د خدای خوشاله لري، زما خواږه خواږه یاران د خدای خوشاله لري. زما د جون لار که ازغنه وي نو زغم به وکم، زما نیازبین او په ما ګران د خدای خوشاله لري. د نړۍ هر یو کام خموړه خو خوشاله غواړم، په تیره تیره نه افغان د خدای خوشاله لري. مننه. دا نظم خپل مسافر بچی ته د پلار خط چې په جولو واخله سلامونه په ما ګرانه بچي، د خپل وطن نه مسافر قدردانه بچي. په کلی کور کې خیریت د هیڅ فکرونه مکړه، د زړه نه لرې وسوسې کړه هیڅ غمونه مکړه. مسافرۍ کې زړه تنګ نه کړې ګوره خیال کوه، استقامت درته نصیب شرف نه سوال کوه. زمونږ نبي هم لرې لرې سفرونه کړي، په معاشي توګه یې دا رنګ تکلیفونه کړي. سحر د وخته پاڅېدل خو مجبوري ده په نصیبه چې یوه داسې مزدوري ده ستا. خو ګورې پام کوه چې مونځ درنه قضا نه شي، بچیه دا خبره خیره دې زما نه شي. بیا په ډیوټۍ کې د هم ښه ایمانداري کوه ته، چې په ذمه دې شي کم کار نه ښه خواري کوه ته. چېرته چکر او یا پورمین سره چې جنګ ونه کړې، واړو سره په اتفاق اوسه ته سنګ ونه کړې. هلته هندوان سیکان هم ډېر مسلمانان اوسه، مذهب جدا جدا رشته کې د انسان اوسه. د زړګي سر اوس به حال درته د کور وایم، د رونو خویندو څو خبرې د مور وایم. مور خو د مرګ یل پرته د دوایي نشته دی، دوایي کېږي په پیسو یوه پایي نشته دی. رونه دې تللي دي پنجاب ته مزدورۍ کوي، خدای خبر کوم ځای ټیکهدار ته بازارۍ کوي. ستا د ویزې قرض له اخلاص نه سوچونه کوم، حالات مو رس پر رس غورځېږي دا غمونه کوم. د وړو یو تروړې ته ټوله رس کتار کې اوسم، راته میلاو نشي زه هسې انتظار کې اوسم. په څومره منډو ترړو تا ته مې ویزه کړې وه، څومره کړولې مې جنډ ته اندازه کړې وه. جینۍ د لویه د بس نور ورته کتې نشم، بغیر نو سینې د مور جولې لیدې نشم. واده نه مخکې یو کمره هم جوړول غواړي، خښتې خو ګرانې دي بلاکونه به ایستل غواړي. هغه د بر داسې خبرېږم چې خلکو ته ډالۍ رالیږي، چاته موبایل چاته سپری چاته ګړۍ رالیږي. پیسې یې بس لګول پرېږده ځان ته ځان ووایه، چې څه لالچ نه لري هغو ته دوستان ووایه. زمونږ څوک دي دلته هر څه په پیسو کېږي، چې پیسه نه وي بیا پرېکون هم د رشتو کېږي. هغه د بر کلي ګولۍ خو په عمره تللی و، عمره یې وکړه خو د کار په اراده تللی و. ځان ته یې ځان ووی راغلی اوس مزې کوي، مزې د هغه کور بوډا ځوان او بچې کوي. ته هم په ډکه منګول راشه لږ مې سیال که بچې، غم لړلې ژوندون ما چرته خوشحال که بچې. د یوسفزي سردار شعرونه مې بیان کړه درته، پکې د خوږ زړه ارمانونه مې بیان کړه درته. مننه.